پل کلی پردی خار د خار د شورا د لوګو چې تنگ شم د کلی غیږې ته ځان ورسوم سر شم په پلو د پټو د کلی د فطرت غیږې ته ځان ورسوم سر وته کې د مجولۍ کې غلی چې د مور غیږې ته ځان ورسوم چې لږه ساه واخلمه مور مې وایي کلی ته څه له دشمنو له راځي خپلوان پردي شو ستا یاران پردي شو خوشي محفل ته چا لیدو له راځي ولې د لوی ښار سینه تنګه شوه سو چې ته د کلي کوټګو له راځي حجرې ډاګونه ټول شاړ شاړ پراته دي لوبې کوڅو کې ماشومان نه کوي لونه ګډ دي غوبلونه ګډ دي خو اشرونه دهقانان نه کوي رور ولی لاړه تعالی ترغه شوه رور ولی لاړه تعالی ترغه شوه ننګ په یو بل باندې یاران نه کوي ګودر شته مازیګرونه شته دی ګودر شته مازیګرونه شته دی نه نظرونه شته نه جنګ شته دی بلا ځوانان شته د ادم کلي کې خو نه رباب لري نه ټنګ شته دی درخو تور سپور زلف شته دی خو نه پانزیب لري نه شلنګ شته دی په دار ختلی د الفت داویدار مینی اوس دلته په پیسو کېږي د څو خانانو بادشاهي جوړه ده ستاینې هم د څو سړو کېږي کو څوک کوي دلته کې حق خبره ګمان پر زر د لیونو کېږي نو د دمې ځای نه لري غېږه کې اوس دا هغه سور هغه ګل کلی دی اختیار ټول پردو لاسونو کې دی ستا په نامه دی خو د بل کلی دی که دې ته کلی وایي ژوند داسې وي نو بیا راځه دغه د خپل کلی وي نو ساه مې ډوبه شي په زړه مې سیادلي راشي نو ساه مې ډوبه شي په زړه مې سیادلي راشي بس دا آواز مې زړه له سم د لیوني راشي مور بیا سله مونږ ژوندي یو سله ساه اخلو مونږه دلته به څنګه مینه راشي او ورورولي راشي زه به راځم اوس رخصت راکه چې دلته هر خواته مینه شي خندا شي خوشحالي راشي نو زړه موړی پاڅېږم د مور غېږې نه راشم د ښار لوګو لوګو له راشم د کلي روغ لیونی نشم لیدی راشم د ښار سم لیونو له راشم بیخ د خود غرض خپلو دیوزي راشم د ښار تورو لوګو له راشم